سعودي عرب کې د پښتو ژبې او کلتور لپاره ریاض ښار کې د باچاهان ادبي مرکز پرانستو شو چې پکې ګڼ شمېر شاعرانو او ادیبانو ګډون وکړ. د ستوري د وینا په وخت د وامینې شنپاټۍ سعودي عرب صدر ګلزمین سید وویل چې دا مرکز باید په مسافرۍ کې د پښتنو ژبې خدمت کوي او د ادب سره تعلق لرونکي به ترې فایده ترلاسه کوي. غونډې ته د وینا په وخت ممتاز سماجي کارکن پیر علي محمد وویل چې باچاهان ادبي مرکز د نوي کل دپاره د مدرسې حیثیت لري. ممتاز رفیع میر په خپله وینا کې وویل چې د دې مرکز په وجه باید پښتو ژبې ته وده ورسي. په دې موقع د خیبر ټي وي د دوبۍ مرکز سټیشن منیجر زمرود بنیري وویل چې په بهرنیو هیوادونو کې د پښتنو ژبې او کلتور خدمت د عبادت درجه لري. د دې سره سره زموږ ګرمي کول د خپل ماضي نه خبر شي. غونډې ته د وینا په وخت حسین شاه یوسفزی وویل چې ریاض په ښار کې د ادبي مرکز سید وویل چې دا مرکز باید په مسافرۍ کې د پښتنو ژبې خدمت کوي او د ادب سره تعلق لرونکي به ترې فایده ترلاسه کوي. غونډې ته د وینا په وخت ممتاز سماجي کارکن پیر علي محمد وویل چې باچاهان ادبي مرکز د نوي کل دپاره د مدرسې حیثیت لري. ممتاز رفیع میر په خپله وینا کې وویل چې د دې مرکز په وجه باید پښتو ژبې ته وده ورسي. په دې موقع د خیبر ټي وي د دوبۍ مرکز سټیشن منیجر زمرود بنیري وویل چې په بهرنیو هیوادونو کې د پښتنو ژبې او کلتور خدمت د عبادت درجه لري. د دې سره سره زموږ زلمی کول د خپل ماضي نه خبر شي. غونډې ته د وینا په وخت حسین شاه یوسفزی وویل چې ریاض په ښار کې د ادبي مرکز پرانستا یو لویه کامیابي ده. دوی زیاته کړه چې د باچاهان ادبي مرکز به د شاعرانو او ادیبانو په مرسته کامیابیږي. په آخره کې د خیبر ټي وي ډیپټي جنرل مینیجر عارف محمود قاضي ته په بهترین کارکردګۍ ایوارډ هم ورکړی شو. د هغوی په غیر موجودګۍ کې زمرود بنیري اصول کړو او په ګلب کې د مسافرو پښتنو د خدمت په اعتراف کې د خیبر ټي وي دوبۍ سټیشن منیجر زمرود بنیري ته هم ایوارډ ورکړی شو. د دې نه علاوه په سماجي خدماتو پیر علي محمد، ګلزمین سید، عزیز خان، حسین شاه یوسفزی او ممتاز رفیع میر ته هم ایوارډونه ورکړی شو. هغه ممتاز ته چا ورکړی؟ د سپرلي موسم په خوشحالۍ کې کنټرول